ری حدیثونه دی د بوخاری او مسلم شریف یو حدیث پکېدا سره چې عائشه رضی الله تعالی عنها چې د نبی علیه السلام بی بیوه د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لروه منافقانو د پیغمبر علیه السلام د خفاکو له پاره پاغي باندي سبدنامه لګولې و بیا پاغي کې ډېر ورځې نبی علیه السلام پریشان وو صحاب کرام غمجن او دا خبر چې ونه منافقانو ولړیره هوا ور کړی وا او خرو له را خرو لې نبی صلی الله علیه و سلم ډیر فکرمند او عائشه رضی الله تعالی انھا خبر شوی وا چېر دغه شانتي چل شوی دی بیا غړی رضیاتا بیمار وا د خبکان نه پته راغلی وا اخر کې د سوره النور آیاتونه رالو او الله پاک صفایو کړا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا المبارکی ورکلاو زیرے ولا ورکو چا عائشہ بارک شا اللہ پخپل کتاب کې ستاسو صفائی راولې گلا اغه بیا وی چې زما صفائی زما رب کړی دا پیسہ علیہ الصلاتو والسلام پر مور باندې الزام لګیدل او اغه صفائی الله پاک دی علیہ السلام پر جبا باندې کړی و دغه شانته جوړې جونېک سالیو پاغبان دې الزام لگے دلو داغه صفائی الله پاک داغه معشوم په جبا باندې کړوا یوسف علی السلام باندې زلیخه الزام لگولیو هغه صفائی شهدا شاهد من اهلھا د کور د او تن په خله باندې الله پاک هغه صفائی کړوا عائشه رضی الله تعالی عنها بوي زما صفائی د و اسمان النبرا زما رب کړی دا د قران پاک آیاتونه را لېګلیو پنیکانو باندے دا پریشان و خبقان و امتحانات راضی دا بخاری و مسلم شریف روایت تے جنبی صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل اب مائل ابشت امبارک شاہ اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ خوش خوش علام اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ ام اللہ فقط بر یقینا الله پاک تاسو پای را لګل دا الله په قران کې تاسو پای بیان کړی دا استاد پارا ډیر خوشاله خبر دا اغي وې یو د الله احسان منما دا ما باندې الله ډیر لوی احسان دی نو دا یو حدیث بل حدیث د بخاری شریف چې پیغمبر علیه صلاتو و سلام د او د اسما ته د پارا د صحابه کرامو نه لوټه طلب کولی پدې کې معلوماتي چې د اوداس د صفایې د لپاره لوټه استعمالول وسم جديت ساينس وې چې دا ډېر صحیح سیدې لوټه استعمالول یا ګټه اوم د آم ټیکت سیدا خو نبي صلى الله عليه وسلم ویلو چې یاره یو غشانو سټي کو چشوین دی سپیا کېندی پاګې باندې او داس وچول ندی پکا وسم ساينس وې به ر دینه لانجه جوړي کې مکه ودا بیمار ته لگی د خاشانتی نبی صلی الله علیه و سلم ویلو چې اړوکی په اړوکه باندې د سونا موچو چوي د سپی اړوکه د سر اړوکه د بل سا اړوکه پاغه باندې او دس وچو ندی راغلی باقی خبره پات چوادوست کم ټشو پیپر ده بدا خو یو بلوا آمدا یو کار ده چې سبای په خکیګي آو اگر ټشو دا غي د پار استعمالي کی نو بس علما دا غیم اجازه ورکي چې بدا بد سیدا دا کاغذ قدر خود دی وجدي چې هغه باندې د الله کتاب لیکل شو دی د نبی عليه صلوات و سلام حدیث په خداغه کاغذ نه دی پدې باندې لیکل نکېږي دغه تا ټیشو وي ټایلټ پیپر وته وي نو دغه د دې د پار استعمالول چې صفای په راضي د کې س ګنا او سن نقصان نشتا داده بوخاری شریف روایت اب غنی احجارا نبي صلی اللہ علیہ وسلم ولٹ مالہ کھانیو گورے گھټیو گورے استان پہ دو بہا جزا او د سف چوما پابندی نه سپایره پارا کھانی پکار دی گھټو باندي ولا تاتنی بهزم ولا روتن او نبر نبروله تاسو مال مروله گورے اډو کی مروله په اډو کو باندې او د سف چوله ندی پکارو دغه شانته خوشانم دغه شانته اسکاروم کوئلا پاری باندې او داس وچولو په کار نه دی دن مونږ تر ټولو خبري خو دلی دی او کړی دی نو په دې زمانہ کې په کار دادی واش رومونه شتا سپایي په کار دا خود ځانوم سپایي په کار دا او د اغه زم سپایي په کار دا کمزې کې چې ته د ځان سپایي کې لکه واش روم شو نو زمونږ خلکو کې دغه تمیز او سړی توپ دې کم چې پبلک مقامات کې آمو ځایونو کې کم باتھ رومونه دي کم واشرمونه دي هغه ټول ګاندا او ناولې او صحابه پراتی چې کم د شهري کې په اجرا کې دي یا په बैठक کې دي یا په اسپیټال کې دي یا په ايرپورت کې دي یا د دفتر کې دي نر رات ک ارث لري د سپایې خیال ساتلې او ارث لري د هغه آدابو د سپایې خیال ساتلې چې کم ساتل پکار دي دی. نو دې کې بد غندا او دا مصیبات نه او دا ډیره غلطه خبره را سبم جو دکې کې نیو سمبلی نزان ته پلا کې باندې زې پاکې دا بل حديثه پاکته چې نبی صلى الله عليه وسلم ليوځلو په یو جهاد کې سجامير علي کپڑے رالي يو زنانه د ام خالد و ته وي رضی الله تعالی عنها دا به شاهد معشوم او کشر وې نبی عليه الصلاه والسلام یو تورا جوړاوه پکې داس یوایه او شال تورو اگر او اقصت چې دا د چا لګي پکی دوی چې هغه نه کاو نیو نبی صلی الله علیه و سلم ما لراکو ویما تی وی چې دا والا نبی صلی الله علیه و سلم ويم وی دا والا ابلی وا اخلیق ثم ابلی وا اخلیق ثم ابلی وا اخلیق دا والا تی وا چوا او تی اوشلاوا یعنی تا ته جوړ کاته استعمال کا تا پ استعمالول باندې تاسو ا چوي لو باندې تا پپازاروي لو باندې د دې زول شي د دې اوشلېږي تر اخره پورې د استعمال وا د نبي عليه صلوات و سلام و ته دعا وکړه د نبي عليه صلوات و سلام و ته پخپل لاس ور وا 14 صادر یا دغه جوړا نو مطلب داري چې د نبي صلى الله عليه وسلم دعا د نبي عليه صلوات و سلام د لاس نه اغستل د يوسيض دا ډیر لوي نعمت ته دا ډیر لوي رحمت ته او چې دا الله نبي چه عليه صوور کی د دینه لوی د خوشاله خبره وکمای بل دغه چې نبی عليه صلوات و سلام د زنانو خیال ساتو او نبی عليه صلوات و سلام زنانو سره نرمي کوله خلیدا سیموي چې کچری ماته دا اجازهت وی چې ما د وراسات په برخو په پیسو کې ډیرول کولای چې علامه ډیر ورکولې نو ما بويلو چې د زنانو ایسته غټه شي او ډیره دي شي ته الله نبی او یېږیږي د زنانو بارکی نبی الله صلاتو و سلام وخت په وخت باندي زنانو سره د خو سلوکولو د مينې کولو اغي سره په شفقت او په مینا او په نرمۍ باندې د رویه د اختیارولو تعلیم او تلقین مونږ تکړه لري دا سه اوم نه دا چې او سره دا ځان نه ځانانو د پاره شیر ببر جوړ کی وال کئ دي زته کئ راچول او پر زول کئ دا په شریعت کې ناروا دي دا غلط کار دی د زنانو سره ظلم او زیاته د اسلام نه مخکې کډو کله چې اسلام راغی د را زنانو په نوم باندې په قران کې سوره راغی چې سوره النساء اږي نوم دي په اړه کې زنانو احکام دي احزاب سوره کې زنانو احکام بیان کړه نور سوره کې د زنانو احکام بیان کړه مطلب داری چې زنانه خو مورم ده زنانه خو خورم ده زنانہ خونی یا اومدا زنانہ خستا لورمدا زنانہ خن وسه همدا نو ټول زنانہ د فرشته هم ندي خو ټول زنانہ ناکارا او شیطانانی هم ندي